او یو زول نظم یم چې ښه کار په ژوند چرې د دې خلکو د لاس نه کېږي دې د امید روجونیونکو ته احساس نه کېږي دوی که روجې نه وي خو بس یوې مزې لی نه وي چې ماښام ښه بلا خوراک وکړم دې لی نه وي یای بوډا پلار راپاسئ یای بوډۍ مور راپاسئ سحر ودې شروع جماعت لی په زور راپاسئ یای بوډا پلار راپاسئ یای بوډۍ مور راپاسئ سحر ودې شروع جماعت لی په زور راپاسئ که روجه دا وي په سارو درله روجې نیومه په دې قچرو په دې خرو درله روجې نیومه روجه دا وي په سارو درله روجې نیومه په دې قچرو په دې خرو درله روجې نیومه زمونږ د کلي د ملا هم څو خبرې زده دي بس د یوسف او زلیخې خبرې ډېرې کوي د اعتکاف او سرسایې خبرې ډېرې کوي په لوی اختر د اسماعیل غا واقعه بیان کړي په سندرغاړي او شاعر پسې خبرې وکړي زما د چم هغه نهر ماشومې نه یادېږي زما د کلي هغه کونډې خیال کې چرته راځي که زه ګوپ کوم نو په ما باندې پتوې لګوي ما ته هندو ما ته کافر ما ته جاهل وایي که زما دا زړه وي دا ذهن وي او دا نظر وي نو ملا جانه ستا نه مخکې به جنت ته ځمه ډېره مننه.